کتون کو دا وخت ز په فارم گراوند کې ولاړ یم کوم چې د مینګورې خار په سیدو سره دا نږدې د فارم گراوند په دې کې د عوامي نېشنل سیاسي چې کوم ګوند دی دا غي د طرفه په یو وشتمه نیټه باندې چې دلته کې سیاسي قوت مظاهره چې دا غي کوي او دا غي د پاره هغه چې دي تیاریان هم روانې کړې دي او په مینګورې خار کې چې دی زی په زی غي د سرې بیرغ چې دی غلا ګولې دي زی په زی چې دا غي پوسټرې لګېدلې دي دلته کې را سره د دې عوامي نېشنل پارټي د دغه سیاسي ګوند چې کوم یو مشر دی د دې زی خواجه خان غیزم سره دلته کې ولاړ دي راځي د نه پښتني لرو چې سوي د دې سمره چې دی دوی خلکو کې چې دغه اویرنس دغه میسج چې پیغام خور کړی دی چې دغه جلسې لبرازي السلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مهرباني ډیره مننه خواجه خان دا راته وایي چې ستاسو ګورو دلته کې انتظامات تاسو روان کړي دي راځئ تاسو سهار نه او دلته کې چې دی دغې دپاره دونه تیاریانې کوئ د دغې یوې ورځ دپاره نو څه پیغام یو څه دی او تاسو څه هیله لرئ چې څومره خلک چې دی دلته کې به راشي ملګري داسې خبره ده چې لکه دا زمونږ یو کنونشن چې کیږي نو دا زمونږ په ټول سواد کې کنونشن شوي دي دا زمونږ په خل پنځه کنونشن شوي دي او دا شپږم کنونشن دی چې دا په حلقه پی کې اسی کې چې د مینګورې په خار باندې مطلب جوړه حلقه ده په هغه کې کېدونکی دی د هغې طرف نه مونږ ته د مشرانو طرف نه چې کوم هدایت میلاو دي چې یاره تاسو د دې کنونشن لپاره تیاری وکړئ پخه اندازې وکړئ ښکلي اندازې باندې وکړئ نو د هغې دپاره مونږ د ضلع پسته باندې بیا مطلب یو انتظامي کمیټي جوړه کړې ده د دې پروګرامونو د ارینجمنټ لپاره چې یاره دلته کې د ګراؤنډ دا سنبالښ وکړي او مطلب دا سټیج جوړ کړي د انتظامات سره ته ورسئ هغه کمیټي لګیا ده د پارټۍ ملګري راغلي دي د پی اس ایف ملګري راغلي دي د این وای او ملګري راغلي دي او د لنډاکي نواله تقریبا د مینګورې خار پر د مینګورې د پارټۍ ورکران چې کوم دي په کارکونانو کې پاغو کې امینه ده او جذبه ده او په مینه لګیا دي انشاءالله او ډېر په ښه طریقه باندې او په خان داز باندې به انشاءالله د انتظامات کمپلیټ شي او زما د مینګورې خار او د حلقه پی کې ایس یو ټول قوم پرستو ملګرو نه ده هغه ته زما د اپیل ده زما د سوال ده چې په دې جلسه کې شرکت وکړي ځکه چې دته قومي مشران نازي د پښتنو مشران نازي اسپندیار خان نازي حیدر خان راځي او دا موجوده وخت کې چې دا کم ماحول په دې سبک جوړ دی په تازه صورتحال باندې د قومي وحدت خبره کیږي د قومي مسایلو خبره کیږي د پښتون چې په کوم مشکل کې دی په دې ټولو خبرو باندې به چې کوم دی مطلب د هغې دلته کې راځي نو چې دا پیغام مطلب ده د پښتنو ته ورسي او هغې دپاره ملګري زموږ لګیا دي ښه تیاری روان دی نن هم چې کوم دی زموږ دا ملګري ټول راغلي دي مطلب ناست دي د دې دپاره چې یاره مونږ په دې سټیج په جوړېدو کې د خپلې سوالو او مطلب دا په خشان باندې جنډې ولګو بینرې ولګو د بینرې مینرې تاسو ګورئ چې ټول لګېدلي دي بلکې د لنډاکي نه لګېدلي دي او د مینګورې پورې چې کوم دی ملګرو مطلب د هغې هغه مطلب د استقبال به ان شاء الله په خان داس باندې کو په جوش پې کو په جذبه به کو او زما د ټول سواد ملګرو ته سپیشي دي د کچ دا پروګرام جونګي د حلقه پی کې سي دي د سواد جلسه نه ده د پی کې سي او د مینګور خار ملګرو ته بزو خصوصي چې کوم دي د پیغام ورکما چې را د دې لپاره خو په مین باندې په خپل انداز باندې تیاری وکي سمره خلک چې دي تاسو وایي چې دي ته براشي او تاسو بخپل د سیاسي قوت چې د مظاهره یار ان شاء الله تاسو ګورئ چې په دې ټول سواد کې په دې ټول خیبر پښتونخوا کې د کوم بچا خاني راغلي ده او د بچا خانو د سوچ فکر خور شوی دی نن ان شاء الله زمونږ امید ده دلته کې انتظامات خو تاسو ویچره په دې گراوند کې دا د حقي گراوند دی چې په 21 تاریخ باندې په 2 بجې باندې ولته پروګرام کیږي نو زمما په خیال په دې گراوند کې تقریبا داسې د 2500 کورسو گنجائش دی د دوه درې بنیم درې زره کوڅو گنجائش ته دا غن له دا غاړي مړ ټوله خالی دي نو په دې کې چې کوم دی هم بل خلک د سي راځي چې هغه چې کوم دی کا دا غو دي سړون ته بناسي نو ما په خیال موږ کوشش کوو چې زیات نه زیات خلک چې کوم دی په دې کې ان شاء الله شرکت وکي وس د مخ وخت نه مخ خبر زکه نه کو چې مطلب وخت راشي او تیاری او تملګرو ان شاء الله کړي دي او کمپاین کړي دي کور کور لته لیدي خپل دغه کړي دي ما ان شاء الله امید ده چې دا کوم حالات دي او کوم ماحول دي نو په دې کې به جلسه ان شاء الله کامیاب وي مهرباني که تاسو تاسو د خواجه خان خبري چې دغه تاسو واوریدي سبا په یو وشتمه نیټه دلته کې چې د عوامي نېشنل سیاسي چې کوم ګوند دی دغه خپل سیاسي قوت مظاهره واغی کوي او دغه د 2000 د تلس چې کوم انتخابات را روان دي کوم ټاکنې چې را روان دي دغه لپاره دا یو تیاری هم دی نو بیا به تاسو ته د زموږ سواد ډاٹ کام په سکرین باندې تاسو ښایو چې څومره خلک دلته ګراغونډیږي او څومره چې د خپل سیاسي قوت چې دغه مظاهره کوي